أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. سورة المؤمنون 59 نمبر آیات. په دې 59 نمبر آیات کې د مخکینی دلیل نتیجه ذکر کی. مخکینی دلیل په طریقه باندې ذکر شوی چې اړاند او لیدونکو یو شان نه. کم خلک د آسماني هدایت او رهنمایي حاصلې نه د لیدونکو خلک دي، او چې څوک د آسماني هدایت او رهنمایي نه حاصلې د اړاند دي، د دوه یو شان نه دي. دغه شان د کې کم کسان چې د آسماني هدایت او رهنمایي حاصلې او نیک عمل کوي، بل طرف ته کې باغی دی، هغه به سره عمل نه کوي، بدکار سره دی، د دوه یو شان تکینه دي. چې دوه یو شان تکینه دي، د لپاره یو دارالجزاء پکار ده چې عملاً ثابت شي چې دا یو خراب دي، دا بل ټیک دي. او که دارالجزاء ولا نه یو انجام نه، نو بیا خو د خراب او د بد فرق پیدا نه شو، بیا خراب بد یو شان تکي شو. اوس دغه دنیا چې کومه ده، دا خو دارالعمل له دارالجزاء ده نه، او دې له دارالجزاء پکار ده. نو په خپل پته لګي چې قیامت ولا پکار ده، قیامت ولا ضروري ده. نو دا د مخکینی دلیل نتیجه شو چې ان الساعه لآتیه، یقینا قیامت راتون کړي، قیامت خامخا راتلون کړي، لا ریب فیها، هیڅ شک نشته په هغه کې. ولكن اکثر الناس لا يؤمنون، لیکن اکثر خلق یقین نه کوي، په دلایل باندې یقین نه کوي. وقال ربكم ادعوني، او ویلی د رب ستاسو چې زمانه دعا غواړي، استجب لكم، زه درله قبلو. دې ځکه کې مضمون د توحید په دعا ذکر کیږي. د توحید مضمون دی، هغه مضمون چې کوم د دعا سره تعلق دی. مکه په اصول کې بتا سي اوریدلې چې د توحید ډېر قسمونه دي: توحید په ذات، توحید په صفات، توحید بالعبادات، دغه شان توحید په حاکمیت. دغه ټول کې یو توحید چې کوم دی، هغه توحید په دعا دی. او د دې مقابل چې کوم دی تضاد، دا شرک په دعا دی. توحید په دعا دی ته ویل کېږي چې سوال بس صرف د الله نه کې، د بل چا نه کې، بغیر د اسبابونو چې کوم سوال کیږي، هغه سوال به صرف د الله نه کې، د بل چا نه کې. او بل څوک هغه قبرونو والا دي، که بزرگان دي، که پیغمبران دي، که هغه بوتان دي، که هر څوک چې دي، خود نه دغه نه سوال نه کوي، صرف د الله نه کوي. دې مضمون ته ویل کېږي توحید په دعا. دا توحید مستقله حصہ ده. کم خلک چې د الله نه سوال نه کوي، د بل چا نه کوي، هغه په شرک په دعا کې اخته دي، مشرکین دي. او په کوم قسم کې اخته دي؟ په شرک په دعا کې اخته دي. نو در توحید مضمون ذکر کیږي، او په توحید کې بیا دعا ذکر دی. او مخکې دا صورت په خلاصه کې ویلي دي چې دا عنوان د صورت هم دی. توحید په دعا دا د صورت عنوان دی. دا مضمون به دا غون صورت ثابتوي. نو ویلي د رب ستاسو چې زمانه غواړي، استجب لكم، زه درله قبلو. ان الذين يقنها كسان يستكبرون، جزان لوی غني، عن عبادت، زما د عبادت. مخکې دعا ویلې، اوس ته عبادت وایو. د دې نه پته لګي چې د دعا او عبادت په یو بل باندې اطلاق کیږي، د یو شی دی. دعا ته عبادت ویل کېدی شي، عبادت ته دعا ویل کېدی شي. دغه شان د کې د دعا په خپل د عبادت یو قسم دی. ابدي معنی بیا حدیث مبارک حمدلله نبی علیہ السلام فرمایي چې الدعاء مخ العباده، دعا د عبادت اصلي مغز دی، اصلي مغز د دعا ده. نو چې اصلي مغز یې شنو، بیا په خپل باندې د عبادت قسم شو. نو مده دویم عن عبادتي کې هم دغه دعا دی مراد، خو تعبیر ته عبادت سره شوی دی. او دا مسله ثابتول چې دعاګانې د خپل باندې لوی عبادت دی، د عبادت اعلی قسم دی. نو هغه کسان چې ځان لوی ګڼي زما د عبادت، یعنی دعا نه ځان لوی ګڼي، دعا نه غواړي، سيدخلون جهنم، زاد داخل بشي جهنم ته، داخرین ذلیله حالات کې به الله جهنم ته واچي. دا باغه صورت کې چې کله د دعا نه ځان غټ غني، او وایي چې زه به څنګه لاس چوتم، الله نه څنګه سوال کوم، خو زه غټ شي بدکار، نو دا هغه صورت کې کافر کیږي او جهنم ته وګرځيږي. که داسې نه د غفلت په وجه باندې سړی دعا نه غواړي، مصرفیات په وجه دعا نه غواړي، نو بیا جهنم ځای نه دی. او د هغې دپاره احادیثو کې گنجایش معلومیږي. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې کم کس
د دین خدمت او قرآن مصرفه کړی د دعا ته نه جوړیږي هغه قرآن زده کوي د قرآن درس کوي تعلیم کوي بالکل د دعا ټیم مساده سره شتري نه قرآن مصرفه کړی دی نو نبی علیہ السلام فرمایي چې الله وایي چې کم دعاګانې او کم ضرورتونه چې دی غوښتل او ټیم مسانشته دعاګانې نشي کولی دعاګانو ټیم مسانشته وایي هغه ټول ضرورتونه به بغیر دعا نه ولې زه پوره کړم داسې به ولې پوره کړم د دغې نه معلومیږي چې قرآن دې مصرفه کړی د خو عبادت سره ونه د خو دعا د سره غوښتلې نه ده بیا الله وایي زه ولې داسې پوره کوم د دې نه اندازه لګي چې د دې نه مراد هغه وخت کې جهنم ته به غورځېږي چې کله د دعا نه ځان غټ ګڼي په دعا باندې شرمېږي نو دا مسله پیدا کېږي ایو حدیث مبارک کې نبی علیہ السلام دغه مضمون بلې طریقه باندې ویلی دی چې د الله تعالی نظام د مخلوق نه بدل دی د مخلوق نه چې کله بیا غواړي نو د غوسه کېږي او د الله تعالی نه چې څومره ډېر غواړي نو خوشحالېږي او چې کله ترې نه غواړي نو بیا خفه کېږي غوسه کېږي نو د همدغه تعبیر شو چې کوم کسان د دعا باندې ته ځان بد ښکاري دعا نه کوي نو که د غفلت په وجه دعا نه غواړي نو خو بیا معیم دی خو جهنمي کافر نه دی خو که د غرور او تکبر په وجه باندې دعا نه کوي نو بیا خو د مسلمان هم نشي کېدی د کافر شمارلی کېږي او که دا به نور دیني مصروفیاتو په وجه باندې دعا نشي کولی نو هغه ضرورتونه ول الله تعالی به داسې پوره کوي دعا په باره کې دا د چې الله تعالی قبلی دی آیات کې الله تعالی ویلي دعا قبلو او عام ذکر کړي د هېڅ شرایط پکې ذکر شوي نه دي خو چې دعا تاسو کلم غواړئ زه درله قبلو نو په دې کې به یو خبر یاد ساتئ د نور روایات او نور نصوص نه معلومیږي هغه دعا د دعا نه هغه دعا مراد راولئ قبلې چې کوم مناسب دعای نامناسب نه وي سړی اوس ناجایز وي چې ما د پیغمبرانو غونډه کې درجه راک د څنګه به ملاوي شي د خو ناجایز ده دا خو د سره مناسب نه ده دغه شان ته کې نور ناجایز سوالونه کوي چې بل نه والي مال راکي او پلانې مړ کې او پلان کې غریب کې او پلان کې دسي کې او پلان کې غسي کې څه ضرورت نشته دی داسې دعاګانې خو الله تعالی نه قبلوي او دې کې یو حدیث مبارک داسې هم دی کوم چې درة الناصحین ذکر کړی دی چې کوم کس د بل دپاره داسې ناجایز سوال کوي چې پلان کې دسي کې پلان کې دسي کې او هغه کس ته داسې شرعاً څه ګناه یم نه څه ظالم نه دی څه خاص قسم قصور شته هم نه خو دې بس زه لیونی کړی دی نو مجبوره دی دغه ګډې وډې وایي او لاسونه یې پورته کړي دي نو نبی علیہ السلام فرمایي چې د دې کس په دې اوږو چې کومې فرشتې ناست دي او کومې ډیوټي کوي نو په دغه ډیوټۍ کې یوه ډیوټي دا هم ده چې د انسان څه سوال کوي نو فرشتې ورته وایي چې ستا دپاره دې همداسې شي اوس د بل مسلمان دپاره د بخښنې سوال کوي چې خدای پاکه د مؤمنانو وبخي نو فرشته وایي ستا دپاره دې همداسې نو ته دې وبخلی شي که ته وایي چې خدای پاکه د غریبانان د بېوسه خلک دا مالداره کړي د دوی ضرورتونه پوره کړي نو فرشتې وایي چې ته دې همداسې ستا ضرورتونه دې هم پوره شي که ته مریضان له دعاګانې غواړي نو بیا فرشته وایي ستا دې همداسې ستا مریضان دې هم ټیک شي اوس دې خیرې کوي او برنقې کوي نو فرشته ورته وایي چې ستا دپاره دې همداسې هغه به خیرې چې د بل ته کولی د خیرې به یې قبلېږي به نه قبلېږي د فرشتې د خیرې خو ما قبلېږي نو فرشته وایي چې ستا دپاره دې همداسې نو د هغې نه وروسته به دې کس باندې به یو بد حال راځي یو بدترین حالت حادثې سره مخامخ کېږي او دغه مضمون چې کوم دی درة الناصحین ذکر کړی دی نو پته ولګېدله چې نامناسبه دعاګانې به نه غواړي ناجایز دعاګانې به نه غواړي دویم چې کوم دی نو دویمه د دعاګانو قبلېدلو دپاره حلال خوړل حلال اغوستل هم ضروري دي خو لازمه نه ده چې کنې حلال نه نو بیخي به نه قبلېږي بیا هم قبلېږي خو کله کله قبلېږي خو لازمي نه ده چې قبول شي لکه شیطان یو لعنتي مخلوق دی د الله نه سوال کړی چې د قیامت پورې ژوند نه الله یې سوال قبول کړو شیطان څومره غټ ظالم دی څومره غټ مجرم دی د کافرانو سوال الله تعالی قبلوي د حیواناتو یې قبلوي نو بیا د ګناهګار خو به قبلېږي لیکن د دې باوجود چې کوم دی نو لازمه نه ده چې قبول شي کېدای شي که مسترد شي او دغه مضمون یو حدیث کې داسې ذکر شوی دی نبی علیہ السلام فرمایل چې ډېرې پیرې به یو سړی غټ سفر به یې کړی حرم شریف ته به راغلی او ګرد غبار به دی خړ پړ کړی ډېر به ستړی لاسونه به پورته کړي یا ربي یا ربي به وایي الله تعالی نه به دعاګانې غواړي چې داسې وکړي جنت راکړي داسې وکړي داسې وکړي خو نبی علیہ السلام فرمایي چې دغه سړی به داسې چې خوړلی به حرام وي غوستلی به حرام وي څکلي به حرام وي نو دعاګانې به یې د کوم ځای نه قبول شي دې نه پته لګي چې د حرام خور دعاګانې لازم نه ده چې قبول شي بلکې اکثري به مسترد کېږي کله کله خو الله مهربانه د کافر سوال هم قبلوي هغه جدا خبره ده لیکن لازمه نه ده چې د حرام خور کس دعاګانې دې بیا قبول شي نو دغه دوه خبرې پکې اهمې شولې نامناسب سوالونه نه کول
او دویم دعاګانو قبلول دلو د پاره الله ضروری خبره داش ولا چې سړی د حلالو کوشش کوي خپل وسه پوري هغه جامع غوندې په حلالو پیسو یقیني په حلالو یغستي هغه رزق خوري چې په حلالو باندې ګټلې رشوتون نه دوکي چل ول په خو دغه کې وهلې نه دا دې ځکه نه پرې دعا مسله شو الله الذي الله غزاد جعل لكم الليل چې پیدا کړی د ساسو د پاره شپه لتسكنوا فيه چې تاسو اطمینان حاصل کړئ په هغه کې سکون آرام حاصل کړئ په هغه کې والنهار مبصرا او ورځ روښانه دا دلایل عقلیه ذکر کیږي په دې باندې په دې خبره باندې چې دا یو یوازې د الله نه غواړي الله دې قبلې الله دې درکې د بل چا نه مغواړي په دې باندې دلیل سره د دلیل پیدا خبره ده تاسو وګورئ چې الله تعالی د انسان د ضرورتونو پوره کول لپاره د کم کم شي خیال نه ساتل او کم څه د انسان لور کړي نه راګه چې د انسان به مختلف نه دسي ور کړي دي لکه شپې ته وګورئ انسان سوال نه کړل چې مال شپه را پیدا کړي شپه کې تیارې کې جذبه کې ودشم آرام به کې وکم او دا خوب مال د شپې راولي بل ټیم کې مراولي او د ټول خلکو له خوب د شپې راولي چې ټول دوی خاموش سره به خوب پوره کی داس ور انسان د سره کړي نه خو الله تعالی د انسان ضرورت ته کتلې د غشانې ول ضرورت پوره کړي دي اوس وګوره د سکون شپه کې آرام حاصلول کله سی وی چې د شپه رڼا وي او دغه تیار پکې د سره وي نه د خلک بسنګ د کې دي یا د سی وی چې د انسانان ټول د انسانان د شپې نه د کې دي ټول د شپې خوب نه راتلي سول راتلي او سول نه راتلي اوس ځنی به د ویم ځنی به یخ وي نو یخ به د پازا به ولې او چې کوم یخ وي نو هغه به ضرورت په خېدل نو ضرورتونه به چا پورا کولې انسانانو ضرورتونه خو یو بل سره تړلې ضرورتونه دي اس انسان پوران نه او پورا مکمل پوران نه هر انسان پورا مجبور نه بلکې هر انسان الله د صلاحیت ورکړی چې بلکې نه نو هر انسان د ټول صلاحیتونو چې راجمه کې د انسانانو یو بل ته محتاج یو بل ضرورتونه پوره کوي اوس که داسې وي چې دا شپې ټول خلک نه وده کېده یو سړی پکې وده کېده او نور د ورځې وده کېدلې دا کم چې خو د دبه پازا به ولې بیا د ورځې چې کوم د کېده هغه د شپې والا به د ورځې پازا به ولې دغه طریقه باندې به ضرورتونه نه پوره کېدلې هم دغه شان د کې انسانان خو لا پرې د وجود حیوانات نه د شپې خو ورځي د ورځې نه ورځي او د شپې وده کېږي نو که د حیوانات نسی وجه دیلو خوب نه ورتللې بیا به دین مسلې جوړولې اوازونه به کولې څه به کولې وګور دا دومره ناشنا نظام الله تعالی برابر بیا د انسان ضرورت دي به ګټه کوي مزدوري به کوي خپل ضرورت سيزونه به راجمه کوي کوړه هغه د پاره ورځ روخانه شورناش د ورځې چاله خوب نه ورځي خلک یې ټول خلک چې کم دي نو ضرورت پر کول لپاره وتلی د خلک یو بل سره مرسته کوي بل ضرورتونه خبر پوره کوي اوس دا دومره لوی نظام د چا په کنټرول کې چې د الله تعالی په کنټرول کې دی الله تعالی قائم کړی دی نو چې دومره لوی ضرورتونه د الله تعالی پوره کوي نو دا چې ضرورتونه چې کوم په دعا سره پوره کیږي د الله نه ورته غواړي چې بل چا نه غواړي ان الله یقین الله تعالی لذو فضل علی الناس خامخ خوند مهربانی د خلق باندې ولکن اکثر الناس لا یشکرون لیکن اکثر خلق شکر نه واسي الله تعالی خپل مخلوق باندې ډیر مهربان دی لیکن اکثر خلق دا منی نه او چې نه مني لاړ شي مشرکان شي بوتانو نه غواړي د بل چا نه غواړي ځان به خراب کی نو شکر وسل دی چې د الله تعالی د نعمتونو اقرار کول عملا د الله تعالی حکم منل بخله باندې اقرار کول بزر سره تصدیق کول چې کله دا خبرې نه ته عملا لګیای د بل چا نه سوال کی په ګناونو کې لګیای او بخله باندې اقرار نه کې بلکې ګیلې کې چې بس موږ د سي ګډ وډ یو بس خوره زمونه لیدله الله تعالی د احسانات قائل سره نه نو دا ټول د ناشکری انداز دی مشرک ناشکر دی دغه شان د کې فاسق ګناګار ناشکر دی خو د شکر خپل درجه دی دغه شان د کې فرایض نه پوره کول کې ظالم ناشکر دی خو خپل درجه کې نو الله تعالی پر خپل مخلوق ډېر مهربان دی لیکن اکثر خلک شکر نه وباسي